ثم نفخ فيه اخرى بیا بپو کې وکړې شي باغې کې په بل پیر فاذا هم قیام ينظرون نو دغه وخت به دوی ولاړې ګوري به الله اکبر لکه ته دا سوچ مه کوه مونږ کې دا مرض دی چې کله داسې قسم ایتونه ویل کېږي نو مونږ سوچ کوو چې لکه پلانې به یو پلانې به ځان یې هېر کړی فاذا هم قیام ينظرون ته به پکې وي حدیث کې راځي چې کله دا انسان دی په دویم پر اسرافیل علیه السلام شپېلې وي څلوېښت کاله ټایم دی دوو شپېلو په منځ کې څلوېښت کاله نو چې کله اسرافیل علیه السلام پوکې وکړو په دې شپېلې کې د انسانان به راپاسي لغړ توغړ او د دې سر نه به دا خاورې داسې څنډي او درد ناشنا خبر وکم چې په کم کار باندې مړلې هم په دغې باندې به پاسي ثم نفخ فيه اخرى فاذا هم قيام ينظرون من كل باب ودريه واشرقت الارض بنور ربها او روخان بشيز مكبرنا درب داغي سرا الله سبحانه وتعالى بيساب كتاب لبخبل رزيكا الله يجي كلا زراش من لازم كبر وخانش بخبل برب العالمين يساب كتاب لرزي لازم كبر وخانش ووضع الكتاب او كي بخوديشي كتاب عمل نامي براوليش ده بس ناشنا منزل يسي جدا سوچ خو کلك چلا سعطة لرشي صاحب كتاب لب ملائك وصر بصفونو كي ولد او ملائك بيد زن سر عمل نامي براولي بايك يوستام ده جس تا سكري ده غطول لكلي شوي وجيء بالنبيين او رب واستشی پیغمبران الله اکبر بل تر تو پیغمبران دی والشهداء او گواهان گواهان به مروستش او استاد بچکی دولار کمه وا الله سبحانه وتعالى بخپل حساب کتاب لرزی سنگ چې دغه شان سره خای الله یې زما کبر وخانش عمل نامی براوړش پیغمبران برای شری دي پر چی گواهان او کی به خپل امت باندې او نور گواهان چې غدا ملائک تی جستا په اعمالو باندې هغه گواهان دي ټول به ولاړي او تبه او ست ربي او حساب کتاب به سره کوي مزك الله سوي وقضي بينهم بالحق او فيصل بوشي فميز دبيكي فحق سرا وهم لا يظلمون او بدوي باندي بالظلم نكيجي الله سبحانه وتعالى زر برابر ظلم چاسر نكي زر برابر ظلم بنكي بالكل دي سي فيصله بكي جاغه حق فيصله بدي سي شك نشتي او چې څوکم جنت ته ځي الله برحمه او کرم سره بځي چې څوکم جهنم ته ځي ولیاذ بالله نه دی بدل الله د عدل او انصاف سره باندې بځي ووفيت كل نفس ما عملت او پور بور کړي شي هر نفس ته بدل دا عملونه چې کړي دي او هو اعلم بما يفعلون او الله خپو دې پاک کارونه چې دوی کوي کته نه يرشي خو الله نه نيري احصاه الله ونسو الله شمار کړی دی لیکلی دی اگر کده انسانانو نه يرشي به اوس دې ته ګوره دوډلی دی کنه حساب کتاب وشو نو څو قسم خلق جوړ شو دوا جنتیان جهنميان نو اوس درې قطبونو دلو باس بکی وسيق الذين كفروا الى جهنم زمرا او بشړلې شي هغه کسان چې کافران دي د جهنم طرف ته ډلې ډلې وسیق الذين كفر مجهول شي غیر اوړي ملائک به راکایي په نور حدیثونو کې تفصیل لاغله په قران کې راغلي چې دوی د بغیر د زنجیران واچولې شي او په دې مخونو به راکایي د ملائک جهنم ته به غوځيري الى جهنم زمرا ډلې ډلې او دا ډلې ډلې دې پر لګي چې تکلیف کو ډېر ملاوي شي ځکه چې کله دوی د یو بل سره روان وي نو څه به کوي بس ما څه په یو بل باندې بلانتونه وایي یو بل ته به وایي چې ستا د لاسه بل وایي ستا د لاسه نو هغه عذاب به ښه ډیری بله مسله دلته داده چې الله د جنتیانو نه مخکې جهنمیان ولې ذکر کوي الله دې شي ولي وسیق الذين اتقوا ربهم الى الجنه زمر دا به مخکې ذکر کړی به کافرانو وسه ذکر کړی دا هغې وجه دا ده چې الله سبحانه وتعالی به دوی ته دومره غوسه وي وی جهنمیانو ته نو دا غوی تذکرې مخکې وکړه چې دا خلک دي چې دوی به جهنم ته شړلې کېږي ډېرې ډېرې حتی اذا جاءوها
تر دې چې کله راشي دوی هغې ته یعنی اور ته فتحت ابوابها کولاو به شي دوی ته دروازې د هغې څو دروازې دي و دروازې لها سبعة ابواب وقال لهم خزنتها أوي بديتا چوكي داران داغين ألم يأتيكم رسل منكم أي نورا غلي تاسو تا پیغمبران ستاسونا چه كلا دير جهنم تورنا نوزي بدق دروازي كو داو دا خبرك ولي پیغمبران نو در غليس يتلون عليكم آيات ربكم چه الوستل بي بتاسو باندي آياتنا در وينذرونكم لقاء يومكم ماذا أو يرولي بيتاسو دا ملاقات دور زيستاسو نجي غدادا پیغمبران القرآن بيان کرده وحي بيان کرده أو دا دي ورزينا يرولي نويس قالوا ويب جهنم يان بلاء أو راغلو دا خبره السيد پیغمبران راغلو خمانگه نو من عليه پیغمبران راغلی خو موږ پوره ټوغی کړی دین بیان کړی شی خو موږ ورسره سوچ نو قدر نو موږ سره دین ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين مگر ثابت شوی د فیصل د عذاب کافرانو بانی اوس د دې خبرې څه فائده نشته دوی هم منلی چې پیغمبران راغلی سید کمنې او کنه منې خو فیصله هغه ثابت شوی ده قيل ادخلوا ابواب جهنم وبويل شديتا ننوزي دروازو د جهنم تا هلته خبر شروش د چاو د چاب منسکي د خزانچيانو د چوکيدارانو او د دي جهنميانو منسکي خبر رواني پیغمبر درغلو دي شي بیا بو تو ويل شي بزي جي ننوزي جي قيل ادخلوا ابواب جهنم زين ننوزي خبري وسپري دي ابدیت گورا خالدین فیها ہمیشہ بی باغی کے فبئس مثوى المتکبرین نبد زید و سیدو دلوی کون کو اللہ دی مجھے تکبر نسات نبد زید و سیدو دا خلق چاہو کی تکبر دے اگر زیکم یو دے اگر جہنم دے اس دینا بعد دوی مڈالا اس نے اشنا ڈالا اللہ سبحانہ وتعالی دی بکی منگا مشمار کی وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا او روان بكري شيا كسان تيري دلي دي دخبل ربنا جنة دلي دلي وزد جنة يان دي مكي جهنم يان اغم دلي دلي دام دلي دلي دي ولي دلي دلي بوزي دا دي دا پارا لکه چی دیسی منظر جوڑ شی لکه دا ملگری چی چکر دا پارا وزی یوازی سڑی چی بہر توزی نو دمر خون نشی اغسطه ده چکر نسه زین خود چه کلپ جمع بانی وزی نو خون ولده رو رکی نو زکر اللہ سبحانه وتعالی دوی دلی دلی لیگی بلده چه یو بلده بزیری رو رکی خوشحاله دی کل وفتحت ابواب او کولاوی بکریشی دروازی د جنت الله اکبر ای جنت ده دروازی چه کولاوی که ده بیو ناشنا منظر او آغا دروازه چه داغی سمر مسافه ده او سمر داغی پلنواله دیر حدیثونه دی حدیث که رضی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دومر داغی پلنواله پا دومر اندازه دی لکه او سڑه چی پا سورلی بانی سوری او سلویخ کال منزلو کی سلویخ کال منزلو کی دومر جنت دروازه چی راغ پلنه او بیده ات دروازی دی ات دروازی دی حدیث که در حدیث سک صدقی ورکی تا با داغ طرف نواز کی سک روجی نیسی تا با داغ طرف نواز کی مجاہدین تا با داغ دروازی نیسی داغوی دروازی سک منز کی آگو تا با داغ دروازی نو دا دروازی با کولاو کرش او دا دروازی با کولاوی سک رسول صلی اللہ علیہ وسلم نو زک داغ دا طریقہ مضبوط رونی سگور چابی دا جنت داغ سرد رانی ولی دی پلانی و دا اللانی لاردو جنت دروازه با کولاوی چې څوک دروازه کولاوی دغه سره ملګرتیا مضبوطه کړه ور به وټه کې رسول صلی الله علیه وسلم نن به وځي سو پلانې رسول صلی الله علیه وسلم او ما ته ویل شو چې دته به ور کولاوي ور به کولاو کړی شو چې دا اول پر دی دی جنت ته سره نن وځي دا نظر په پریوزي چې دا وس ناشنا و خل الله دې زموږ په قسمت کې اولاد یې مونږ ته نصیب کړي اولاد یې مونږ ټول څنګه چې بدی مبارک جمعه کې وځي کړي د خشند الله مونږ جنت الفردوس کې وځي کې حتى اذا جاءوها
تردي چکل راشدوی جنتا وفتحت ابوابها او کولاوی بکریشی دروازی داغی وقال لهم خزنتها او بوی دوی تا خزانچیان داغی اگو سرم خزانچیانو خبری کردی دوی سرم که و فرق ده دوی تسوی سلام علیکم سلامت یادی بتا سبانی ارزی نسلامونی ندو سلام ده چاره طرف نه خزانچیانو طرف نه رازی رازی سلامتی دی بتا سبانی سلام بیا دغه سلامونه په یو بل باندې او بیا ناشنا سلام در رب العالمین دی طرف سلام قولا من رب الرحیم الله نه تم نبم ولیکی جنتیانو باندې سلام واچولیش الله بو ته هر کله وي چې دا غزه دې چې مې تاسو سره لوز کړو نو دا سلام چول دا د مؤمنانو صفت ته په دنیا کې هم او په جنت کې هم سلام علیکم سلامت یادی پتا سبانی طبتم خوشحال اوسی یو ترجمه دی دادا طبتم خوشحال اوسی یعنی بلی جنت کی خوشحال اوسی او بلا ترجمه طبتم پاک وی تاسو په دنیا کی پاک وی دسنه د ګناوننا د شرکنا د غلط عقیدون فدخلوها خالدین ورننه زیدیت همیشه به پدی کی همیشه رپار چرته ونه بوډاواله ونه بدا قرضی ونه بدا غمونه ونه بدا کتبر منډیو اس بس ابي غم بلاش ابي هم سخه له جل سبحانه وتعالى مونږ ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم گاونډی توب نصیب کی او د صحابه کرامو د دې پیغمبرانو د دې صدیقینو د نیکانو د شهداو د صالحین وقالوا وی بدا جنتیان چې کله دوی ته وویل شي چې زه ورننه وزي الحمد لله الذي صدقنا وعده طول حمدنا لله د پاره دي هغه ذات چې رښتینی کړه موږ سره وعده خپلنه شکر به وباسي چغسی چې مونږ ته ویلو غیره کړ او اورثنا الارض او په میراث کې را کړ مونږ ته د زمکه د سې شي د جنت نتبوه من الجنه حيث نشاء زين شو مونږ په جنت کې کمزه چې وواړو مونږ کمزه چې خو خو ورس فنعم اجر العاملين نخبد لدد عمل كونكم